خلقو دا اللہ پا دین ننگونا کری دی، تا پا کپڑوں کی زان خایا، تا پا بیلڈنگونو کی زان خایا، تا پا خوخو گاڑو کی زان خایا. زمان محترم نن نوجوانان پا خوخو خوراکونو کی لگی دلی دی، لانکے اوٹلو بستان کے اوٹلو، علتا پلیٹر دیر خط تیاری، علتا دیر خط کباب دی، علتا دیر خبر یعنی دا ودا اللہ بندہ. تاسو ته پته شته دا تاسو چې کومې تیکې خورئ هغه ځناور بیا هم حلال کی مړ شي ختم شي ډېرې زرې ځکي د هغې غوښې زما محترمو بیا وینځي هغه بیا په سیخانو کې ورکي بې اور ته ونیسي. تاسو ته پته شته دا انسانان به ژوندي ژوندي دی جهنم ته ورغورځئ ژوندي ژوندي مړه به نه وي ژوندي ژوندي به یې ورغورځئ. هغې ورځې دپاره موږ څه تیاری نه دی کړی بس هسې کیسې قطارې راته ښکاري د عمل د پاره من قدم روچت نکو. الله کم مقام من او تاسو ترا کړي. تمام محترمو و د زمکو اسمانونو پیدایش نمخ کی الله د سورۃ طه او د سورۃ یاسین تلاوت کو فرمایي چې کله فرشتو دا تلاوت واوریدو یا الله اے کریم الله اے مهربان الله اے قدردان الله اے زبردست اللہ. فرشتے اللہ توئی سمرہ مبارک پیغمبر بوی ہوا کم پیغمبر تا چی بدا کتاب ور نازلی گی سمرہ مبارک امتیان بوی ہوا کم امتیان تبا دا قرآن ور حوالہ کی گی سمرہ مبارک سترگی بوی ہوا کم سترگی چی با دی قرآن باندے لگی گی سمرہ مبارک غگل بوی ہوا پکم غگل با دا دی قرآن تلاوت اورید لکی گی. یا اللہ سمرہ مبارکی جیب بھی ہگا پکم جب ودا دی قرآن تلاوت کی. تمام محترمو نو انشاءاللہ العزیز چی دا اللہ دا دی کلام تلاوت دا بنن شروع کو انشاءاللہ شروع کو کنا با شروع کو شروع کو زستا تصفی منم زستا نوافل منم زستا حجون عمری منم خدا قرآن تلاوت چی پکی نبی یو سڑے دا اللہ ولی نشی جوڑے دے دا قرآن تلاوت پکی نبی یو سڑے دا اللہ ولی نشی جوڑی دے. بہر مغلا مخ کی زمانہ کی بدا خطون راتلا او زمان محترمو پا دی خطونو کی دی بچی با دا بینک کاغذ ہم او پیسی ہم باقی کی وی اخودی وی او مور تا وی راولی گلی مور چی با اوکتل زمان دا بچی دا لاس اگا کاغذ او خط راغلی غریب او باقی پوی دلنا اسی بی سترگو سر اولا گولا او خل بے که زمان محترمو پی سندک کی بی سنبھال کر. بہرحال س زمانہ بعد هغه مور وفات شولا چې کله وفات شولا او زوی راغی او زما محترم هغه سنده کې ګلام کو وی زما ساده مورې کاش ته په دې لیکلو پوهېدې نن به چې کم دی د دنیا ډېرې پیسې تا ترلاسه کړې خو هغه غریبه پوهېدله نه صرف بیا زما محترمو هغه خط بیا ښکل کو سنبال بیا په سنده کې کېښوستو همدغه شان ما او تا په قرآن نه پوهېږو صرف یې ښکلو صرف یې سینې سره لګو واپس یږدو دا د خیرونو نه ډک کتاب دا دا ہدایت دک کتاب دا انقلابی کتاب دا زمان محترمو اللہ سرا بجگر کی دا اللہ سرا اے ٹکٹا کرو دا اللہ پا ذات میں دی قسم بھی دا قرآن بسبا پموتا ابجکشن کی دا اللہ پا حضور کی با گلہ کی شکوہ کی یا اللہ سیپ المارو کے سنبال اخودے د موبایل د لاسه موږ سره وخت نشته چې قرآن راواخلو بیا یو ټلیفونو کې جی مخه مې بنده ده څه چل دی یاره جی دا چل دی هغه چل دی ما ورته تا د سهار مونځ کړی وایي نه مونځ خو دې مخه بنده ده کیدای شي شا دې مور سره بنده شي مونځ نه کوم سهار کې صورت یاسین نه ویم ماښام کې صورت واقعه نه ویم مور و پلار مې په عذاب کې کړي دي ګاونډیان رانه تنګ دي او بس ما باندې دې الله رحم وکړي په ګډو وړو روان یو نو چلو عزم کو نیت کو انشاءاللہ عملی خلق بجوڑی گو عملی دا من کم طرف تلاړو ازمن عشق سشو ازمن مینه سشو ازمن محبت سشو دا الله په دین هغه قربانی دوه جذبه کم خو لاره